بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو. بیا هم د وینوي ویډیو پړاندې کولو سره نجیب الله زیرک د پښتو ژبې یوټیوب چینل ته ښه راغلاست. خدای دې ټول برترو جوړ او د صحت کلم پرتن وي. دوستانو په دې ویډیو کې تاسو ته زه د خایم چې څنګه موږ څه کولی شو په خپل سیستم کې JDK جاوا ډیولپمنٹ کټ انسټال کو او څنګه کولی شو خپل افیشل یا رسمي ویب سایټ نه ډاونلوډ کو او بیا کنفیګریشن وکړو انوایرنمنت ویریبل سیټ کو. نو د دې JDK د ډاونلوډ انسټالیشن لپاره هم دا ویډیو تر پایه سره وګورئ. نو زه لومړی دوستانو JDK ډاونلوډ کوو، براوزر به خلاص کو او دلته بولی کو ډاونلوډ JDK. دا غي نو وروسته به راشو د اریکل جاوا ډاونلوډ باندې به کلیک وکړو او بیا به تاسو راشئ جاوا ډاونلوډ ته او د دې نو وروسته به تاسو راشئ. دلته مختلف اپریټینګ سیستمونه دي. لینکس لپاره دغه دي، د ماکنټاش اپریټینګ سیستمونو لپاره د ماک اپریټینګ سیستم لپاره دغه به تاسو کلیک کړئ. ان موږ په خپل وینډوز مایکروسافټ باندې انسټالیشن کوو. نو زه به ورته وینډوز سلیکټ کوم. دغه نو وروسته مختلف پروډکټس دي او فایل ډسکرپشن دي. نو تاسو به دغه څلور شپږ انسټالر دغه به تاسو سلیکټ کړئ. دغه لینک ته دا چې مخکې ما ډاونلوډ کړی دی او د ستاسو د ډاونلوډ لپاره به زه لینک په ډسکرپشن سره شیر کوم. نو تاسو به په دې لینک باندې کلیک وکړئ تر څو فایل تاسو سره څنګه شي ډاونلوډ شي. زه به لینک تاسو سره په ډسکرپشن کې شیر کوم. ما مخکې فایل ډاونلوډ کړی دی. اوس زه د انسټالیشن په طرف چې څنګه موږ تاسو کولی شو یو فایل څنګه کو همدغه JDK فایل انسټال کو. نو لاړ به شو مای کمپیوټر ته، بیا به لاړ شو ډاونلوډز فولډر ته به لاړ شو او له هغې نه وروسته به پروګرامز ته راشو. دا ما مخکې ډاونلوډ کړی دی. نو دا باندې به زه ډبل کلیک وکړم او د هغې نه وروسته به یس او له هغې نه وروسته به نیکسټ بټن باندې کلیک وکړو او بیا هم نیکسټ. نو یو څه شي باندې انتظار کوو تر څو انسټالیشن څنګه شي، د فایلونو کاپي شروع شي. نو د هغې نه وروسته به لاړ شو کلوز بټن باندې به کلیک وکړو. نو جاوا JDK څنګه شو دا انسټال شو. اوس به د انوایرنمنت ویریبل سیټینګ کوو. لاړ به شو مای کمپیوټر ته، د هغې نه وروسته سی ډرایو او بیا به لاړ شو پروګرام اینډ فایلز ته به لاړ شو جاوا او JDK. د هغې نه وروسته به بین فولډر خلاص کړو او جے بټن به پریس کو. نو موږ ته به جاوا دغه فایل دغه به سلیکټ کو، دلته به کلیک وکړو. نو دغه پد موږ څنګه کو کاپي کو. کله مو چې دغه کاپي که د هغې نه وروسته به لاړ شو دلته به موږ تاسو ولیکو انوایرنمنت ویریبل، دغه ایډیټ د سیسټم انوایرنمنت ویریبل دغه به کلیک کو. د هغې نه وروسته به تاسو راشئ انوایرنمنت ویریبلز دغه به کلیک کړئ. د هغې نه وروسته تاسو کولی شئ چې دغه کلیک کړئ او بیا وروسته ایډیټ ته لاړ شئ او دلته پیسټ کړئ، نیو باندې کلیک وکړئ، دلته ورته پات ولیکئ او یا داسې هم کولی شئ چې هم ډایرکټ له دې ځای نه تاسو دلته ولیکئ چې نو، دلته ورته ولیکئ چې پات او هغه چې تاسو کاپي کړی دلته پیسټ کړئ او اوکې بټن باندې کلیک وکړئ. نو هغه پات به دې ته څنګه شي کاپي وشي. نو په دې طریقې سره هم تاسو کولی شئ. او که چېرته مو داسې نه کول انوایرنمنت ویریبلز او د هغې نه وروسته تاسو بیا دغه سلیکټ او د هغې نه وروسته ایډیټ او نو او دلته بیا څنګه کوئ پیسټ کوئ. کله مو چې پیسټ کړه او اوکې به یې کوئ او له هغې نه وروسته بیا هم اوکې او اوکې. اوس که چېرته تاسو راشئ CMD ولیکئ جاوا C. نو بلکل تاسو JDK څنګه شوه انسټال شو. په دې طریقې سره مګر تاسو کولی شئ په خپل سیستم کې JDK فایل څنګه کوئ جاوا ډیولپمنٹ کټ هغه انسټال کړئ. کوم چېرته ویډیو خوښ شول نو ملګرو سره ویډیو هم شریک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ.